یو اس فرصت امریکا او طالبانو بالاخره د سولې موافقه لاسلیک کړه. څه فکر کوئ دا ښه که بده موافقه ده؟ I think we'll have to wait. زه فکر کوم چې موږ باید د اوس لپاره صبر وکړو، خو په دې لار کې کوشش کول ارزښت لري. ټول پوهیږو چې له پوځي لارې بریا نشو ترلاسه کولی، او تر هغه وخته چې موږ په جګړه کې داخل ووسو هغوی هم له نظامي لارې نشي بریالی کېدی. دا چې آیا د سولې په لور یو ګام دی که نه تر اوسه نه پوهیږو. دا د دې پورې اړه لري چې تعهدات څه دي او امریکا څه ډول چلند کوي. دا همدارنګه د افغانستان په سیاستوالو او طالبانو پورې هم اړه لري. امریکایي ځواکونو پر طالبانو بیا هوایي بریدونه پیل کړي دي. پیغام څه دی؟ وړاندې به څه پیښیږي؟ لومړی دا چې موږ حکومت نه یو، بنا انزه د دولت له لورې څه نه شم ویلی، خو زه تل داسې فکر کوم چې طالبان به د امریکا د غبرګون د معلومولو په هدف د فشار راوړلو هڅه وکړي. فکر کوم زموږ پیغام ډېر جدي دی. موږ له افغانستان نه پخې نس پکوو. موږ د دې په اړه چې قرارداد د سولې برخه وي ډېر جدي یو. که تاسې داسې فشار واچوئ چې باید وی نه کړئ، نو موږ به یې په شا وتنبوو. دا زما برداشت دی. د بهرنی چارو وزیر مایک پمپیو له طالبانو سره په قرارداد کې د پټو زمیمو تایید وکړ. واشنگتن له افغان حکومت سره دوه اړخیز امنیتي تړون لري، ولی امریکا له طالبانو سره د قرارداد په مشخصو مخفي برخو موافقه کوي؟ هغه څه چې ما اوریدلی د بهرنی چارو وزیر مایک پمپیو ویلي، پټې معاملې نه وي، یوازې محرمې برخې وي. هغه وویل چې دا د محرمو قراردادونو توپیر دی او کانګرس ته به وښودل شي. هغوی هڅه نه کوي چې د موافقې یو څه برخې له چا پټې وساتي. زه نه پوهیږم چې څه پکې دي. زه په دې باور یم چې یو شمېر برخې تایید شوي دي، خو هغوی غواړي چې خصوصي وساتي. زه فکر کوم یو شمېر به ډېرې مهمې وي. موږ امریکایان د شرایطو پر اساس د قرارداد په اړه خبرې کوو، کوم چې د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو په وار وار تکرار کړې ده. اس پر هم دا خبره کړې ده، خو موږ عام خلک تر اوسه نه پوهیږو چې دا شرایط څه دي. دا ډېره مهمه ده چې ټول په دې پوه شي چې دا شرایط څه دي. دا چې امریکایان دې شرایطو ته ژمن پاتې کېږي او که یوه لوبه ده، تاسې د اوباما د حکومت پر مهال ولیدل. موږ وویل چې د عسکرو وتل د شرایطو په اساس دي، خو زه په 2013، 2014 او 2015 کلونو کې د عسکر د وتلو شاهد وم. دا د شرایطو په اساس نه، بلکې د مهالویش له مخې وو. اوس بیا ویل شوي چې هر څه د شرایطو په اساس دي. موږ پخوا هم داسې ویلي وو، خو بیا مو هسې نه دي کړي. آیا موږ اوس جدي یو؟ موږ وایو جدي یو، خو زه فکر کوم چې دا جدیت به د وخت په تېرېدو سره معلوم شي، نه اوس. ولسمشر غنی هڅه کوي چې ځان د طالبانو او پاکستان د اړیکو پر بنیاد خبر کړي. هغه له طالبانو وغوښتل چې له پاکستان نه ووځي. ستاسې نظر په دې اړه څه دی؟ پاکستان طالبان ته پناه ورکړې ده، ټول په دې پوهیږو. زه فکر نه کوم چې طالبان به له سولې مخکې پاکستان پرېږدي. فکر کوم دا به رښتیا وي چې طالبان غواړي پاکستان پرېږدي. ما له هغو کسانو سره چې طالبان ته نږدې پاتې شوي خبرې کړي، او هغوی ویلي چې طالبان داسې احساس کوي چې د پاکستانیانو لخوا کنټرول کیږي او آزاد نه دي. خو هغوی به افغانستان ته ولاړ نه شي، ځکه چې د سولې تر قرارداد پورې د امریکا هوایي بریدونه پنخ کولای شي. د سولې د بهیر له پیل څخه تر اوسه پورې د پاکستان ونډه څه ډول وینئ؟ آیا د هغوی ونډه مثبته ده؟ دا ډېره ښه پوښتنه ده، خو ځواب یې مشکل دی، ځکه پاکستان د خبرو میز ته د طالبانو د راکاږلو په برخه کې دواړو طرفونو کې نقش لرلی دی. هغوی د حل لارې لپاره ډېر لیوال دي. هغوی له دې کار سره د علاقې په هدف یو دلیل لري، ځکه چې پر هغوی ناسمې اغېزې کوي. دا چې توازن یې مثبت دی که نه، زه اوس څه نشم ویلی. فکر کوم موږ یو څه وخته ضرورت لرو تر څو وګورو د قرارداد تطبیق څنګه کیږي. آیا طالبان له افغان لوري سره خبرې کوي که بل طرف ته ځي؟ د پاکستان په اړه قضاوت به د دغو مواردو پورې تړلی وي. دا به یو ځل نه وي. اکثریت افغانان د 1995 کال د طالبانو څخه اندېښنه لري. فکر کوي چې طالبان به یو ځل بیا له هماغه مفکورې سره راشي؟ زه څه نشم ویلی. خلک دا وایي، خو باید ولیدل شي چې طالبان څه کوي. هغوی څو ډوله اظهارات کوي. په نیویارک ټایمز کې د سراج الدین حقانی یو مقاله چې ویل کیږي د هغه وخت څرګندوي چې هغوی به میرمن ته خپل حق ورکړي، خو همدغو طالبانو بیا تیر کال په یوه این جی او کې خلک ووژل. وی ویل چې ځکه یې برید وکړ چې د میرمنو مدافعینو او نارینه وو او میرمنو یو ځای ګډ کار کوو.
دا چې کوم یو د طالبانو واقعي غږ دی سړی نه پوهیږي، خو خبرې د همدې لپاره دي چې روښانه شي. زه دا نه وایم چې موږ باید له اعتماد سره پرمخ ولاړ شو، دا هغه سری چې جدي خبرو اترو ته ضرورت لري. افغان حکومت او سیاسي مشان او طالبان که د سولې غوښتونکي دي، نو باید په یو شمېر مواردو موافقه وکړي. هیڅ دوره د دې په ویلو سوله نشي راوستی چې وایي څو وزارتونه درکوم او زما حکومت ته راشه، دا امکان نه لري. دا هغه موارد چې د دواړو لورو لخوا جدي جوړجاړي ته ضرورت لري، څو له مخې د ښځو حقونه او پرمختګونه وساتل شي. فکر کوم دا موارد امریکایانو ته مهم دي.